السلام عليكم. هلو جايز، كيف هي اب سب؟ میں اپ کا دوست اب کسو شبیک نا نہیں مطلب ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل شاز ولوگ اینڈ مائی نیو ویڈیو ہلو کو سنگے ٹھیک ٹھاک ہے راجی لڑو لگو کمال لڑو لگو روبا سلتا کمال لڑو روبا سچو چیلنج کے اندر سرو کما رورا ہلو ٹھیک ٹھاک کی بخیر خیرت انن دویشتما روزہ دا او دویشتما روزہ امید کوم چستا سو بختیری کی زمو کھڑا رختیری کی زگا چوس منزو کو رو کوشو او والله بس یرا خلکو چې کم دی پروګرامونه یوازې یوازې جوړ کړی دی موږ ته نه وای اور سګړې مو ته سیوی کوي زی دیم پکې راولو او دا زمونږ ډیر دا زمونږ ډاکټر صاحب دی دی خلکو نه خټې پرې گئی دا دی خلکو نه دا زګار کوچ یو گیم کور از عبد الله دل یو یو چیلنجی لړو گیم دا سره کوم بیا زما نو شه زما اورز می پا اوبو می پا غشیر دی ککم یو گیم شیری ککم یو گیم ای کی مداسی گیر کړه غره چې شیخ اونده کیږي لړو کی ما سره بل کینو لا غوونه غټه غډي غړ دوه غډي کولا آسان او ما سره غوچې ما سره غوچې کولې کې ماشوم ځلې چې کم گیم کې غډي وکا گیم به ویلې چيلي در زره پیرا دا څه کار دی چې موږ اوس ګوره بس موږ پروفیشنل خلک یو موږ پروفیشنل یوټیوبران یو شي کنه عبد الله سره مالو کومه ویلې لا ټول به آیس کریم روم ما خام ته بیا وخري سمپل خبره ده قامت را لدا سی قامتون راځي ستا په جنازه پسې جنازي پسې قامتي نه نه جنازي پسې کا ستا جنازي پسې قامت دی نو از شروع کښې شروع کښې شروع کښې شروع کښې ویډیو شروع کښې اوه تا دې قسم والی چې ته به ویډیو نه بندې تا به دې قسم والی ته به ویډیو نه بندې ترګشي دا لړو روړی کنه ګوره زمونږ د ابلاک دا خلک پته مه دي کنه ګوره دا خلک پته مه دي ګوره په دې باندې مونږ ویټ نه کوو کنه امین صاحب تا دې خلکو ته وعدو کولو دعا مو نه کوي ده والله خلک ډېر تپ کوم بیګ ول ساتلې والله چې داسې بیګ ما نه ما سکول ته نه دی وړی نو سترګې قاتلانې دي مستې ادا ګهنې دي اوس گیم سٹارٹ ہو رورا زمانہ نیا لگا سی دی یلو ترابے چنن پتی یلو مان دی گیم ہو ریڈی ریڈی حسین ما سری ام انا تا غڑا وڑا عبد اللہ اسکرین برا لے گرا ول نہ تو ما بے غم سر ہو اسکرین مان دی وانا تا تی نو سما داشے اخو ہاں تا لڑو مکا نو خو دل زل کے نہ استم مالک دم او خور وس د خیرا سرا دکور ته لگ نہ لگ با رام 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 تولو سمنگو مرام کو مونږه کم داسې بس نشته دی همدا کارونه کو کوم سره آرام آرام کو لګیا یو بورینګ ډیز د فضول قسم نه نه پیسې په کتاب نه پوي ګوتې څنګه تیرې کو څنګه تیرې نو چا دا ګوري بس مخ به را چولې نه زموږ ما ځګر بیا ان شاء الله غتلم هلو جی ویلکم بیک د زه څه چغې وای څه چل څه ټیک ټیک زرا غستی مونږه ځان له بورینګ بورینګ ګرځو دی په سلام په بیا ټیک ټیک کوي تاسو ته پته ما سره دی که سفر کوي هغه کیسې روزا کنا آہا دارا چارا کو محل نیم چی چارا دارا کو مگر مونگ دا خبیر سونا خسا تک سور ریڈ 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 دیا سم خیستا سمیل اندی والا آئے دا گول بینگ سر خروجا نما تیگی کما تیگی دا تا کمنٹو کئی چی ما تیگی او کنا پتا خوبا دینشتا ودا ما پشال چی نما تیگی نا بدر ریبی ام بینگم وی چې ګل بینګې کنه وی درو شریف بخام خانی اوس زما ولوګ دی ویلې نشم هیڅ خو ورسته به ور بسی وایو زه تاسې کار کوم کنه چې زه زم چا کری ورزم او څوک تنګوم لکه چې زما خو نن دا ورځ داسې نه تیریږي خام خاص نه اصل څوک نه څوک بتنګول شروع کول غواړم من نه ریشم ته څوک نه څوک بتنګول غواړی اوس می جمله ټیکې ویلې وخت می والا تی ویلی والا یاد اللہ اسمی خود جیت مرد جدا سی بر رہی مو ویل نی ولی پھر بھی ہم بنا رہے ہیں جب آسے ٹیم دا نو بخیر جو پانچ دس منٹ اور کشتا سے کچھو سی بابان دیکھ رہے جا بابان دیا واجی ٹمک رہے گا مونگ برے گرزو نو خون ٹولا رز گرزو گرزی دی
پداکی چې ګیس نو ټپکا کی نو دغه چې بل ګاډي راشي نه کی ورپسې راځو هټ ګاډي دې پسې نشو وسې جو ټپ کې پسې لاري اوبر سو ټپ کراړه کو ټول کې ګاډي چرشی نو بیا بای کې راشو زمون ګاډي اوس ګيري نیوی اچھا تو پلیس روڑی دبی جن اندر پایا دا غایا غوالا اندر پایا یہ بجلی آنو والا غا بر رسر تا چوکی ورکی جن بطن نگی چی دیوال روڑی دا پھر بجلی با اڑی راڑی آم تیا ور اران دکڑی دا فامون خو دی کدن سبا ورزو کی نشتلا فیلا امون کی ورزی شتا نسی کار کو چی دا گیس کی جاتا نریش تاو کھا گیس را چون زمنګ مازه ګړ وړ دی غاج په ګړ وړو سړیو یا حضور ورځی شروع دي څوک په بازار کې سونه رشي خو دې عادي غړیو دکان شته غنه به راو چون ما سایت ته برښنی که مین بازار کې میرا واچ ولن نو بس رش خو بچ کم دی کنه رشنه والله کې قدم هم کنه متو سره عزیز رش خیم ها ته وای چې دی وای سم روغ نه یم رشا ویم نو سم مین ورته دایسی من داسې خلک خو یې سره نقصان هم ډیر بیا راغی میرا لمرې پخای او زه خو تاسو شمیا چولې وې کس ته کوي سم ته یې کوي هیرو یې پلاچی ګیسو می د خیر سره واچولو دې جو اوس کورتا مونږ بیم کړی دی اوس وزګار یو ما نو خو شاټه دی وراوتی وې سره بل لګه په لګو دی شو نو خلک نن بازار کې دوه نارښت نشته خو نن نه خمه حالات واقعیت پکې ښه دي ان دلته دې چولې خرڅوي دا بل پکې غنو شربت زه تمه پوره نه میرې نه کوم نه غنو شربت خرڅوي زه روزي مې نه پس روزو روزي مې نه پیله مونږ غنو په شربت څو روزي مې نه پس انسان اوس کې کنه بیا چې روزي مې نه پیله به سي کنه راکا سونه خلک روزګور نه ځنه روان پیدا نه اند سپیشل پنجابي فوڈ پوائنٹ دے کے دے چھولی مولی ہو دا ہر سفر سے جی میں تو وہ رہا رہا جا رہا ہوں جی رہا دی بھی خوبا تھا اندر زمبوں یہ اگر دکان دے چھو زن لکان دے چھو مونگا تاک سر رہا رہا سامان بابا بچہ چھا وہ اہم دی بابا بچہ چھا سیر تا شای چھے دے تو وہ رہا کھنا پکم زی روان ہے ماشاءاللہ روڈ ورته پریزو ښه بابو نږدې زمنګي نو درېدم در دین دلته تاویږم ګوره ورته لاسې راته نیولو مونږ اکثرا دلته راتېرېږو خلک راته لاسې نځې که بس نېغ ځي که نه مونږ هم داسې ربوځو خو مونږ نېغ ځو نه مونږ دلته نږدې تاویږو فوټبال کې فوټبال کې نه فوټبال کې اسنین تش خبرې کې تش خبرې سونه تلو کنه نو جلال به خفي به مونږ وسه کېده جلال به مړ وي دا ډېر خفي چې روټه ورتا چې سم نو لاړ غو روټه ورتا چې ختمه خوشاله پسې جو ما کور په یان منډا کړو نو دا به پیغام کړو ته خو اينم دلې منډا خان برابر اے هاي نو تا ته وس لکه مونږ ته وایو چې سنگا بلے شاء اللہ تب ہم کی پھڑ لیا کسم ہو گیا دے بار تو سی تز بما تو مت لو کرو تو مت مر کو پوری نہیں کرے گی روزہ خور روزہ خور سو کم روزی نو خری ہاں نری شاہ یو کس بم روزی نو خری ٹول بنی سی تے کشین دا پلوان نیو تو سن تکلیف تے ما تکلیف نہیں تے درو وے نور بے سونا خلق نہیں ہوئی مڑا تا بیخی سخت نه او ګورې ته صبر فکر ایدیا چې ستاده کړه هغه ما جوړ کړه به سي سخت او بیخی نه مانده کی ګورې به سي خلکو نه زما ما کړه 5000 چانه زه کتا والی زاله مو پرچونر کې ګرځي زه ته دوه بیزی والی د سړی بچي او دا دای سره ګورې دا ته خپل کته کو نن دغه کړي وی کتا والی هغه بیزی ته مو نه دا والی ته خپل ته خپل حق بیل کو او مالته تم سم کار کړي اے ورتا وای خیمه وہی تی وی چې چا دا غوښتي ما ته وې بیا قسم چا دی ویل او ګره شنوار یو الګ ته نه دا خبره نه داسي کمالو دې کمالو پوشا کمالو څنګه لګي بابا وای پیسې نه ټول لګولې کاکا هو کاکا هو کاکا ته او
نو فوتبال خو پکې نه راځي زوس پکې راو ګولو ګولو زه صرف ګول کې درته درېږم صرف شوټونه وام زه ګول کې پر یم زه بل څه نه امو بیل وی مکاوا مکاوا اسیم خوار غر کو پارک ته تباہ غر باد دی نن دا ګول اے ګول کیپر زیم خطش ګول کیپر سو تو ګول کیپر او الله کرانو درېږي کینم درتا او ګول کیپر بلډر جذباتو کې روان دی او ګول کیپر خپل چې کم دی لګیا دی ویډیو م کوي او ګول کی فنګم کوي الله خیر کی الله خیر کی اپر پل پر پل والا صبر کا ګول کیپر زیم نه صبر کا نه موبایل نشو والا نه ګول کوي بل چانو نه مانه ګول کله بیا بیا صبر کی بل وی او بل تو ګر سیګه پر منډي وی هغه ته خاص صبر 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 لو بس سخت بال پیر سے گول کیپر کی طرف آ رہا ہے اور تیزی سے امیر سے او تو دو وجہ گور ایمان گول کی گی خاص سب لوگم چھوڑو ما گول کی پنگم کو ما ہم کو او بیا رول بار صبر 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 ایک صبر لان دی رانا چھو کلاج بڑ مال نہ کھڑی رہا صبر کی دجی روزی نہیں سر پک زما شز کہ گول کیپر ایمو دوسرے شوٹوں مول ویڈیو کیتا خیم صبر کی هاي هاي زه صرف چې زین یو چت کما هیته خوشحالي کوم پلنټه نه مره غواړي خرخ پیا ټول دنیا لګیا د فوټبال کې امر کې ګرلفرند سره خبرې کوي لکه دا چې خسته بسو ویندا د ضرور دی بس ورته وایو خدایا ما یو ګول رانو کو خغم د بلال د وجه زیرا تاسو ها ها واه دی ګرلفرند بي خيوز ګاري و بیا رالو بیا رالو بیا رالو صبر وکړه صبر وکړه صبر بیا رالو چبل زلانا گول شو کنه فوتبال پریدم ورتا فوتبال ورتا پریدم صبر هي ها لو بسخت یو الو یو گول را منو کو دری گول نه مول را بچ کول او غیم دی بلال د غلطی دا وجه را منو کو بل بیا روان دی الله بھائی زو لاړی ما کنه سومبای وی گول کیپر نشتا چرته بال والے غنا میرا لټول پشیرا ماڑکا ورا بال زلانا گول کیپر ہاں گول کیپر چینج ہو بازار نہ لاڑم بس تے پھلے رن لاڑی کور تو زبیا بھی ان شاء اللہ گپ لو گرو جی مجھے ٹائم یار دس کار کو گنا چھ بس دخ پھل بلاک دل تین کو میں زوجو دس ہوپت چھ بس کری سے بس سامان بس میں برو جی ماتی نہ پاس سٹڑے ہے منو ایڈیٹنگ میٹنگ بنا شم کو بس ہم سٹڑے مرو فٹ بال میں کو ہوپ سوچ تس بدا بلاگ انجوائے کڑی دی ما خوڑے انجوائے کو تس بہ انجوائے کڑی کنا پتہ جی پین کی میں دخ پھل زان خیال ساتھ ہی ملی اجازت را کہ اللہ پامن Bye-bye.